نحمده ونصلي على رسوله الكريم مرګرو دا یو سیفی د رضوان په نوم باندې یادیږي دا یو څو مخکې مسلې هم کړې وې آیته بیا مفتي فیض الحسین صاحب دامت برکاتو هم جواب ورکو د بیا یو سلی رشمن ډبل کلپ وکړو د بیا مرګرو دې ګروپ ته زموږ راولېږل د حق کاروان ګروپ دی د واټساپ زموږ دې ته راولېږو دګي پرون موږ دا ایډ کو د موږ ویل چې د سره خبرو وکړو دا ول دا خبره کړې وه چې تبلیغی حضرات تبلیغی عقیده دا جبریه ده او بیا دا خبره په دې سلی رشمنټو کلپ کې دا کوي چې هر څه د الله په ارادې سره مقدر کول دا کفر او شرک دی دا ټولې به د خبرې واورې د نه پس به بیا انشاءالله زه خپل ما د لک کلپونه کړي دي د تفسیرونو حوالې مې ورته ورپیش کړلې نو دې کې به انشاءالله تعالی تاسو ته خپله باندې وضاحت وشي د دې د دروغو چې دوی سوی دلته ګوره دا رضوان سیفی دا مفتی دی دا ما دلته ایډ کو د دنه مخکې دا کلیپونه خلکو راولېږل دا یو نورالله یو ملګری دا کلیپونه راولېږل دا یو منټ واورئ دی کې دا سوی هغې دا عقیده لري چې هر څه الله کوي مخلوق هیڅ څه نشي کولی د جبریه فرقې دوله شاخونه اولنۍ ډله مستریه ده مستریه فرقه وایي چې سړی هیڅ کله څه نشي کولی بلکې څه چې کوي هغه الله تعالی کوي دا دې کې وایي چې دا تبلیغی حضرات دا جبریه دي ما ورته ګوره دا کلیپونه وکړه دا د ورځې 9 بجې دي ښه دا ما ایډ کو دلته دې کې ما ایډ کو دا د 10 منټه کم 10 بجې دي د ورځې دې د ما ډېر دا کلیپونه وکړو ما را حاضر شه نه را حاضرېږي ګورې دې ټیم ته دلته بیا دلته نور سیفین دي ما ایډ کړه پکې دا یو سیفی دلته دی سید رحمان دی مشهور د دوی سیفی دی دا ما ایډ کو دلته دا بل سیفی مې ایډ کو دا سید رحمان مې ایډ کو د کلیپو کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د گروپ ملګرو ټولو ته سلامونه مفتی صاحب غلام حسن صاحب دا بل کلیپ مې غلام حسن صاحب ما دا کلیپ نه دا اورېدلې 24 منټ زه دا کلیپ اورم بیا تاسو سره خبره کوم چې دې کیسه ویلې اوسله دادا ماته ویل چې زه به درته کوم بیا یو بجه شوله بیا د ماته ویل چې لکه ته غلی شه هغه اوس وزګار نه دی ماښام به راشي ما یې ښځه ټیک شوله السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته غلام حسن صاحب داسې چل دی چې تا اوس د سره ټیم شته وزګار یې او بس ستا سوچ دا دی چې دا ټوله دنیا دا ویل چې دا وزګار نه دی صبر وکړه نو ما ورته ویلې ښځه ټیک شوه ما ورته دا کلیپ وکړو صحیح ده انشاء الله سید رحمان صاحب الله دې خوشاله کړ بالکل مې خوښه ده بس زه به نور یو کلیپ هم نه کوم ما ورته ویل زه به یو کلیپ هم نه کوم یو بجه شوله یو بجې نه وروسته استاد وګورئ څه ټیم بیا کلیپ کیږي بیا د ده نه وروسته دا دی ما هم ګوره 6 بجې او 19 منټ هم دا کلیپ وکړو دا ګیلې کولې چې غلام حسن استاد داسې اخلاق او غلام حسن صاحب ماشاءالله زبردست اخلاق او زبردست کردار او زبردست خبرې تا کړې دي ښه داسې اخلاق او داسې کردار او داسې خبرې د دې ځکه ما ته ویلې په دې کلیپ کې چې ته زما د خبرو جواب وکا نو ما ورته دا جواب وکړو ما ورته ویل استاد دې سلور سلی رشمنټو خلاصه دغه ده ما ورته پیش کړل د فتاوی حقانیه ده زما په لاس کې تاسو وینئ د دې جل نمبر 438 جل نمبر 2 دی صفحه 438 دی او دې کې خپل باندې وضاحت کیږي تپوس کیږي چې باب لګي امر بالمعروف نهی عن المنکر باب لګي اول وی چې تبلیغ څه دی دا وی تبلیغ فرض کفایه دی بیا وی چې مستورات دا زنانو ته په تبلیغ کې تل څنګه دي نو دی وی چې مروجه تبلیغ مقصد د الله تعالی د کلمې علی کلمۃ اللہ دا او تعلیم او تعلم دی او د دې حاصلول په هر مسلمان زنانو نارینه باندې فرض دی دینه پس بیا لګي چلا وی سه حکم لري جواب کې وی چې سلیرش ګنټه ژوند الله تعالی احکاماتو باندې تیرول وی دا علم حاصلول په هر انسان باندې ضروری دی د چلې اثبات کړي دی بیا دل تکړي دي چې مروجه تبلیغ کې د 49 کروڑ چې دا کم حکم دا تبلیغیان لګي دا کم نه ثابتيږي سیفین خدا غټي غټي خبرې کوي سیفین وی چې 49 کروڑ کم نه ثابتوي نو تاسو فتاوی حقانیه په نوم خلق دوکه کوي چې فتاوا او حقانی په باره کې به وضاحت وکړم چې دا مفتی رضوان وایي چې دا ستا کتاب دی نو ما تاسو خو په دې معنی خلکو نه ځان دوکه کوي چې موږ حقانی علما کرام منو نو دا لیکي تبلیغ کې لیوت وقت لګانې پر 49 کروڑ کې چې کوم وي دا حدیث دا د 2 حدیثو نه ثابت دی دا مطلقاً فی سبیل الله ته شامل دی که یو انسان جهاد ته ځي که یو انسان
تبلیغ تزی کوي انسان علم حاصلت اولو تزی دی ټولو ته دا شامل نه بیا ورته وای چې تبلیغیانو ته جبریه ویل کفریه ویل دا څنګه دی دا ګوري تاسو ګوري سوال تھی کہ تبلیغ جماعت کو کفریہ جبریہ فرقوں سے تعبیر کرنا کیسا ہے اور کہنے والے کا کیا حکم ہے؟ جواب کے لیے کہ تبلیغی جماعت فی زمانہ ایک فعال دینی جماعت ہے، اس کی ہر کوشش خلق راہ کو راہ راست پر لانے کے لیے ہے، اس کو فرقہ جبریہ و کفریہ وغیرہ سے تعبیر کرنا ضلالت اور گمراہی ہے، اور ایسا کہنے والے پر کفر کا خطرہ ہے۔ غور پدے مانے ہوئے تو کفر خطرہ دا موجب تعزیر دے دا انسان نو دوی مکتسوی وای دا تاسو جبری دی نو بیا چې ورته ما کلپ کو بیا په دې بل کلپ کې دا وای چې دا ستا کتاب دی دا خو ستا کتاب دی نه تبلیغیان دی اوسره وتی دی خا دا مخکینو کدا مخکې والله چې په کفر فتوا دا غي د جبری واخې دی د فتوا په لګوله او پاتې شو دا خبره چې تما ته وای چې فتوا حقانی والا لیکل فتوا حقانی والا خو ستا سړی دی نو تما ته څنګه په دلیل کې پیش کې ما ته دا سړی پیش کا عبارتونه وګوره مرګرو دا څه وایي چې فتاوی حقانیه ماته په دلیل کې مه پیش کوه دا مسلمانانو د دوی دا اصلیت دی دغه اصلیت دغه دی چې کله مناظره کې موږ ته مخې ته راشي بیا دی څه وایي موږ ته بیا د دا بله خبره کړې ده په دې 24 منټو کې دا وایي چې تاسو په هر یو کار کې د الله تعالی اراده مقدر کول نو وایي دا څه شی دی وایي دا کفر دی دې کې دا د 2 منټه کلپ د واورې تاسو دا څه وایي کې بیا به انشاءالله زه وضاحت کوم اللہ ارادہ منل دا کفر دے دد دا عقیدہ دا او دا معتزله و عقیدہ ان شاء الله ز کتابونه ما پیش کړی تاسو ته زخم دل سوجو کا ولهذا دا قول چې لو شاء الله قد الله وخوین الله اراده وی ما عبدنا من دونی من غی عبادت نه کای شی واد الله نه من شی نه یو سینا چونکی دا الله اراده نشته نو زکه مونږ سکو دا دغه دا کما یا چې دا د پیش کو د آیات نه مورته تفسیر معرف القرآن په حواله سره پیش کو چې دا نه انسان هغه مراد دی چې کوم مجبور محض وي دا وای په هر یو سیس کې دا الله اراده چي دی دا شي شه دی وای دا کفر دی دلته ورته ما د اهل سنت والجماعت حواله پیش کړل دا تفسیر معرف القرآن نه او دا شانته کې تفسیر مظهری نه د ټول نه ورته ما حواله پیش کړل ګوره دا معرف القرآن دی ما سره د دې دا وګورئ د دې پخپل باندې مسأله وي د اهل سنت والجماعت عقیده دار چې په دنیا کې یو خو یا بد کار ایمان یا د کفر د الله تعالی د مشیت او ارادې نه بغیر په وجود کې نشي راتلی په دې وجه هر یو سیس په وجود کې د راتلو د پاره د الله تعالی اراده شر دی البته رضا او پسندیدګي چې ده د الله تعالی صرف د ایمان او د ښه کارون سره ده او کفر او شرک او ګناهونه خوښ نه دي او بیا د اهل سنت والجماعت د روح المانی په حواله سره ذکر کړم دی چې د اهل سنت والجماعت عقیده هم دغه ده چې په هر یو کار کې د الله تعالی مشیت او اراده مقدر ده او دا وایي چې په هر یو کار کې د الله تعالی اراده مقدر کول دا کفر دی دا ګوره دا دویمه حواله مې ورته پیش کړې وه د تفسیر دور منصور د تفسیر مظهری په حواله سره مې ورته پیش کړې وه دا اول نمبر جیل دی او دا د سورت بقره آیات نمبر 70 کې و ان انشاء الله لمهتدون د دې آیات په تفسیر کې پخپله باندې فرمایي وي د دې آیات نه زمونږ علماء کرامو دا مسله راوخ کده چې کوم ځکه کوم څه واقعیات کیږي وي ټول د الله په ارادې سره کیږي د معتزله او د عقیده ده چې الله چې دا اراده ده دا فعل او دا چې دی دا حادث دی نو دا ګوره دا د دوی دغه دی چې د معتزله قول دی اختیار کړی دی دې سیفیانو دا د معتزله قول اختیار کړی دی نو زمونږ دغه شانته کې د تفسیر مظهری په حوالې سره مې ورته بله حواله پیش کړله وایي معتزله وایي چې په معاصی او کفر کې د الله تعالی اراده نه وي په معاصیت کې سوي په معاصیت او کفر کې د الله تعالی اراده نه وي لیکن اهل سنت والجماعت دا عقیده نه ده د اهل سنت والجماعت عقیده مې له پیش کړله او دا سوي منګ وایو تبلیغیان وایي کنه وایي الله سے ہوتا ہے الله کې غیر سے نہیں ہوتا ہے دا په خپل لیکري دي الله نے جو چاہا وہ ہوا جو نہ چاہا نہیں ہوا الله کا ارادہ جس چیز سے متعلق ہوگا اس کا ہونا ضروری ہے نہ ہونا محال ہے گورا دغه هو بیا که تاسو اعتراض کوئ نو په تفسیر مظهری باندې اعتراض وکئ چې دا هم د عقیده لیکلی ده دغه شان دغه نور حواله مرته هم پیش کړلې
نو دا نه را حاضرېدو بالکل ګروپ ته نه را حاضرېدو. بیا مې ورته دا بل حواله د تفسیر دور منصور په حوالے سره پیش کړله. نو دې کې هم دا ویلو چې په آیا نعوذ باللہ د الله طرف ته نسبت کړو، دا وایي چې په هر یو کار کې د الله اراده به مقدر کې نه، ځکه وایي په کفر کې په معاصی کې د الله اراده مقدر نه ده. د اهل سنت والجماعت عقیده تاسو کتله چې دی وایي چې په هر یو کار کې د الله اراده مقدر ده. دلته د آیات شریف تشریح کې ان تکفرو فان الله غنی عنکم، د دې آیات په باره کې فرمایي وایي که چېرې د الله تعالی خوښوي تاسو به کفر نه وی کړی. لم یرید الله ان یطهر قلوبهم، که الله دوی ته اراده الله اراده کړې وی، یعنی الله اراده نه ده کړې چې دوی پاک شي. دوی دا ګناهونه کوي، نو دا ګناهونو نه دا انسانان چې دا کم کافر چې دا ګناهونه کوي، که چېرې الله تعالی ورته اراده کړې وی نو دوی به څه فیقولون، نو دوی به کلمه ویلي وی. نو دا خبرې مې ورته وکړلې، بیا مې ورته دا مکمل وضاحت وکړو. دا دی تقریبا بیا څه 7 منټ او 52 سیکنډ شو، د ټول 2-3 کلپ وکړو. نو دغې وجه نه بیا ملګرو وویل چې ماشاءالله ټول ورته وضاحت وشو. اخر داسې شو چې دا سړی اخیره کې بیا ملګرو د ګروپ نه وښکو چې دا درس ته نه حاضرېدو، مناظرې ته نه حاضرېدو. نو بیا څه شو، دا کس د ګروپ نه ریمو شو. نو دغه مختصر غونده کې خلاصه وه. دا سیفین اکثر عام مسلمانان په ذهنونو کې شک او شبهات اچوي، مسلمانان د ګمراه کولو کوشش کوي. نو د دغې وجې نه دا مناظره ډېره اوږده وه، ډېرې زیاتې خبرې شوې، خو ما په دې 10 یا 12 منټو کې تاسو ته خلاصه راغونډه کړه او دا تاسو وکتل او د ده خبرې مو اورېدلې انشاءالله، او دا زما هم اورېدلې او د کتابونو حوالې هم تاسو وکتلې. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.